عام طور زمشتي د خلقو ند جنازي المنز داي ند ادقال المنز داي سيسلو د جنازي او د ادقال المنز كل مش خلق دير كمزوري بس مش جاو خاقوري چه سنگ با ادقال كوما تسرا كم بنيت كوما تسرا كم جنازة ان شاء الله جنازي غير رجبا در توايم د جنازي نيتم در شايم نيتي كي المنز دي د ادقال المنز بدرو وشايم اول دغيو توري پا غور سرواوري نيت ندي نيت لکه دا وچ ما ماپشن منځ وکي یا تا وکي چې نیت کوم د زړه د اخلاص سلو رکاته پرس په دې مولي سر د ماپشن مخ مې د کعبه و طرف ته الله اکبر نیت وای د زړه اراده ته په زړه کې تا اراده وکړه زه مسجد لره سلو رکاته پرس د ماپشن کوم دا خطه په زړه کې دا خبره وسوه و صرف الله اکبر په زور ویل په ژبه باندې ویل په خوله ویل دا پرس دی پزړه کې نه سی وایلې صحیح سلو الله اکبر په خوله وای نور د انیت پزړه کې دا خبره وکړه چې دا مولوی صاحب دی دا د اختر ورځ ده کښنی اختر دی دوه رکعاته واجب دی دغه ټیم دی په دې مولوی صاحب د کعبې و طرف ته الله اکبر په خوله باندې ما وای نیت کوم د زړه د اخلاص المنز کوم دا خو خالی مرد رسول دی نیت دې ته ویل کیږي نو وایانګې به پر هر موډ ضروري نه ده چې ته خامخا وایې خالی دا خبرې په زړه کې راوګرځوه الله اکبر وایه دا نیت سوی صحیح سلو نو د اختر نیت به ته داسې کوې چې نیت کوم د زړه د اخلاصه دوه رکاته واجب د کوچني اختر په دې مولوی صاحب سي سره د شپږو تکبیرو الله اکبر موږ چې الله اکبر ووایې لاسونه پر نامه ونیول سو سبحانك اللهم ویل کیږي چې سبحانك اللهم ویل سو سبحانك اللهم بعد بیا مولوی صاحب وایي الله اکبر لاسونه لاندې ویسي بیا الله اکبر الله اکبر درې الله اکبر نو پراسو دغه اوله سمسیه وا لاسونه پر نامه ونسا بیا مولوی صاحب ایمان چې دی هغه قرات وایي بیا رکوع وسو بیا سجده وسو بیا دویم رکعت چې راپورته شي بیا قرات ویل کیږي د قرات څخه ما بعد چې کله رکوع لرځي د رکوع سمخ کې بیا درې وار الله اکبر لاسونه به غوژو لويسي بیا به لکه په جنازه کې غوژو لر لاسونه نه وړل کیږي په لمانځه کې غوژو لر لاسونه وړل کیږي ګوت وړل کیږي نو دغه د دویم رکعت د رکوع مخ کې درې تکبیرونه چې دیول سلام تکبیر بیا الله اکبر بیا لاس مپورته کوه ولار سر کولره چې کله بیا مطلب امام سلام وګرځوي بیا خطبه ویل کیږي بیا خطبه چې داغه واجب ده کتور ته ناشت وي بیا اوریدنګ واجب ده دا توري ختم شو اوس په دې کې زبل توري درشم یو سړی چې دی هغه د ایدګال من چې دی هغه جنې ولاړی د ایدګال من جنې ولاړی چې ولاړی دی اوس وای چې یاره ادګاره سه اوس ولنا وخت سو یا په کار اخته وم یا ټیم نوره معلوم اوس پنځه کسان دي لس کسان دي شل کسان دي یاره موږ د ادګا لمنځ ولاړی په کوم مسجد کې ادګا سوې دي یا په کوم ادګا کې ادګا سوې ده هلته نه ورسې بل ځای یو بیټک پیدا کړه مسجد پیدا کړه هلته د ادګا لمنځ وکړي پروانه یو مولوی صاحب پیدا کړه ورته راس موږ د ادګا لمنځ راکړه مشکل نه دی ها که یو سړی د سستۍ د وجې د ملکۍ د وجې په خپل بیټه کې وایي زه خپل پنځه کسان لرم زه به د دې ادګال منځ وکړم دا مکرو دی دا د اسلام لا غټ ورماته یې هغه د مسلمانانو د ډیروالي چې کوم اظهار دی د مسلمانانو چې کوم یو اثر دی هغه ور ختمه یې قدر څه تیر سو د ادګال منځ پنځه لس شل کسان یې بیا ورسې هلته بل منځ وکړي پروا نه لري مشکل نه دی په هغه کې مه کوئ چې په کوم کې ادګا وسول په هغه کې مه کوه صحیح سلو اوس ته ګوره رالی ادګال مانځل جمعه ته رېدلی دی چې جمعه ته رېدلی دی اوس خو نه هلته امام چې دی هغه څه شو کړلو امام سبحانك اللهم ویل سوی د درې تکبیرونه تیر سوی دی اوس ته رالی امام پر قرات باندې دی الحمدلله شروع د سورت شروع دی اوس په څه چمکې چې رالی اول خپل نیت وتړی الله اکبر دی وای جر جر درې واره تکبیر وای الله اکبر الله اکبر الله اکبر زه ختیر سوې د سبحانك اللهم بعد یا وسترالي رکولره چې دلته رالی امام لاړی رکولره وسته وای یاره که زه تکبیرونه وایم نو زما سره رکو تیریږي کچیرې داستا اطمینان چې رکو نه راسه تیریږي په هغه ولاړی باندې چې شوکه درې واره تکبیر وای الله اکبر الله اکبر الله اکبر او کچیر داسې و ته وای چې زه دا درې تکبیرونه په ولاړی وایم هلته امام د رکو سره پورته کیږي بیا بس چم وکې بیا را ولاړ سم چې الله اکبر دی وای نتی وتر یو بس بلار سر رکو لره پر رکو کې سبحان ربی العظیم ما وای درې ور الله اکبر وای الله اکبر الله اکبر الله اکبر لاسونه م پورته کو د رکو سم مخ کې کتا وای لاسونه پورته پروا نه لري پر رکو کې کتا وای بیا لاسونه پورته کې نه غواړي په خبر سر خلاص دا زې مشکل زې په اول رکعت کې زړی راځي یاره تکبیرونه تیر سوي دي وزه څه چم وکم الله اکبر دی وای
صحیح سلو بیا اللہ اکبر سبحانک اللہم پریشت پروانا لدی او بیا کچیر رالی پا دویم رکات کے رالی وسی سڑی دویم رکات لرالی چی دویم رکات لرالی امام چی دیا پا دویم رکات کی دی بیا خپل تکبیرون ہوئے صحیح سلو اللہ اکبر اول خود تکبیر تحریم است و بیا درے تکبیر ہوئے بیا کچیر دا سی و چی تو اس رالی پا دویم رکات کی پا دویم رکوع کی دا دویم رکات پا رکوع کی دی امام واس پا سچانکے واس پا ساس تکبیرون دیرت لی دی صحیح سلو نیچ دیو تڑی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دی وائی بیا راسا بیا پا رکوع کی اغنور درے تکبیرون چی دیا گر سر ہوئے صحیح سلو او کچیر دا سی و چی امام در رکوع سا دا دویم رکات را پورتا سوی تا واس پا سر شامل سوئے واس پا سجدہ کی یا پا تحیات کی بس بیا شای موایا بیا چی امام سلام مگرزوی دا سلام بعد خونو بیا تدور رکات کئے بیا راولار سپا اول رکات کی دا سبحانک اللہ اومی بعد چی شوکا درے تکبیرون ہوایا بیا دا غرکم چی جی پا دویم رکات کی رکول دا غصم مخ کی بیا درے تکبیرون ہوایا خبر اس خلاص اس واسان اس والا پا دیکھ پا ما گران خبر نہیں در توائی لیا خو بس دا توری تی لرس خاش از دا کی بیا با مشکل نہیں بیا با گران نہیں بیا با سخت نہیں دا خبر ختم سوز من نقل سبق دی دروزی بس بالا بیا نوائیو